سلامونه. یو ټرند دی چې غریبون کا او امیرون کا. په دغه تصویر کې تاسو ګورئ چې د وزیر اعظم شهباز شریف صاحب مشیر دی انجینیر امیر مقام صاحب هغه په لاهور کې فردوس جمال ته د علاج دپاره 1 کروڑ پاکستاني روپۍ ورکوي یا 10 میلیونه روپۍ ورکوي په دې خاطر چې هغه پې خپل علاج وکړي. غریبون کا او امیرون کا دا چې فردوس جمال د دې نه هم زیات مستحق دی، ښه اداکار دی، فنکار دی، پکار ده چې علاج یې وشي او خدای صحت ورکړي او پکار ده چې سرکار یې نور هم خیال وساتي. خو فرق دا دی چې فاروق فراق لیکلي وو چې څه موده وړاندې ماجبین بیبي خدای دې وبخي هغه وفات شوي وه، په داسې حالت کې وفات شوي وه چې ډېره بېوسي وه او د علاج معالجې برابر وس یې نه کېده. دغسې چې تاسو به کتلي هدایت الله استاد ډېر لوی سندرغاړی او لوی فنکار و د پښتو ژبې او هغه ذهني طور دومره خراب شوی چې څه ته موږ لیونی وایو، ذهني حالت یې خراب شوی. خو د هغه کور، د هغه بچي، د هغه ښځه هغه په بېوسۍ کې هغه ویډیوګانې بیا تاسو په خپله باندې کتلي دي. دغسې احمد ګل استاذ دی. احمد ګل استاذ ضعیف العمر دی، خو اوس هم د ډسپلین د ګولو دپاره محتاج دی نورو ته او ژوند یې ډېر زیات په بېوسۍ کې تېرېږي. معین علي یو څو 2.5 میاشتې وړاندې وفات شو په پنډۍ ښار کې د بیمارۍ له کبله. او دغه لوی سندرغاړی دومره لوی سندرغاړی او د پښتنو د احساس او د میډیا د احساس او د بې شرمۍ بلکې احساس څه خو د بې حسۍ ښکاره ثبوت دا دی چې میډیا ته په پاکستان کې 80 ورځې بعد هم نه وه خبر او یا 80 ورځې بعد د وی پښتو دغه خبر راویسته چې معین علي وفات شوی دی. دغسې 3-4 ورځې بعد په وزیرستان کې 3-4 ورځې مخکې خبره ده چې په وزیرستان کې یو ډول غږولو والا چې د امن د مینې یو لوی سمبول و، یو لوی علامت و، لویه نښه وه، چاته یې زیان نه ورسولی، د چا مړی نه کړی، چاته یې شر نه ورسولی، څوک یې وجلی نه و، په چا یې ډز نه و کړی، بس خپل یو ډول به یې غږوو او خلکو به ورسره اتڼ کوو او ډېر رسېدلی نوم و زیری استاذ یا زیری مسید هغه په حق رسېدلی دی. 3-4 ورځې وروسته دې خلک خبر شو. نن هغه هم وایس اف امریکا او دغسې نورو بهرنیو نشریاتي ادارو دغه خبر نشر کړ. نو دلته دا ده چې د غریبون کا او امیرون کا. فردوس جمال زما په فکر باندې پښتون دی، زما د معلومات چې څومره دي، خو چونکې کار په اردو ژبه کې کوي، فن یې په اردو ژبه کې کړی دی، په ټي وي باندې، په سټیج باندې، په فلم کې هنر ژبې چې کوم ده نو هغه اردو ژبه ده. نو هغه ته د وزیر اعظم د اړخه 1 کروڑ روپۍ د علاج دپاره او بل اړخ ته پښتانه هنرمندان چې بېشکه د فردوس جمال نه به یې ډېر زیات کار کړی، خلکو ته، ادب ته، ژبې ته، وطن ته، په سټیج باندې، په فن، په ټي وي، په ریډیو، په فلمونو کې، په سینما، په لوی سکرین، په وړوکي سکرین به یې ډېر لوی خدمتونه کړي. خو هغه چې په ګمنامۍ کې مري او هغه په داسې حالت کې مري چې د اختنې پوښتنې او د خلکو د خبرې خلک موږ او تاسو ته خبرېږو هم 2.5 او 3-4 میاشتې بعد، لکه د معین علي ذکر مې درته وکړو. دغسې نن زیری مسید یا زارۍ مسید یا زارۍ مسید کم ډولکي غږولو والا او د هغه نه 3-4 ورځې بعد زه په خپله خبر شوم، ځکه چې په یو بهرنۍ نشریاتي اداره کې مې وکتل. نو یو وي غریبون کا او یو وي امیرون کا. نو یو وي اردو کا فنکار، اردو زبان میں کام کرنے والے ادیب، شاعر، فنکار، گلوکار، اداکار، اور بلی پشتو کے لیے خدمات سر انجام دینے والے اداکار، فنکار، هنرمند، شاعر، ادیب یا جو بھی ہوں. نو فرق ډېر زیات ښکاره دی او د حکومت ترڅنګ موږ او تاسو هم ذمهوار د دې خبرو، ځکه چې موږ هنرمند ته هغسې عزت نه ورکوو. نن د زیری مسید په دغه پوسټ باندې بیا خلکو کمنټ کړي چې خدای به یې څنګه وبخي، د خو ټول عمر ډول غږولی دی. نو خپله هم مونږ کې هم کمی شته، څه جرنده پسې او څه دانې لمدې. نو غریبون کا او امیرون کا د اورېدو ډېره زیاته مننه. همدغه یو څو خبرې وې چې مې در سره شریکې کړې. کورم ودان.